ما بیگا پنی موبایل کیو کیسا کتلا چا یو بیان یو دغه ور کړی وای پر لیکل کړیو ایو سړی لیکل کړیو افسوس مې لیکل کړیو چې زرو جماعت ټیمو درو جماعت نه مخ کې سما یو ماشوم بچه هغه هم دسی لګیو چې مانه کباب مانه کباب مانه کباب رو جماعت د ټیم نږدې شو وې دې دوران کې چې کوم د انقل اړیدو وې ماته یو څو سپیړې وېستلې وې دې ماشوم چې کوم نه سلګي والی دا چې کوم نه غلې شو او وی زما نور ماشومان بچی یو پکې د دوه سو کالو او دا غټ چې کوم نه مشرې بچی وې دا مې د دوه سو کالو درو جنې ولې وا مشرانو دو بچو مې روجوا او وی من کدو بخ کړو او دا کدو مې څنګه بخ کړو په لار راتلم یو دکان یو کس چې کوم نه کدوان کرلی ما دوی ځان سره کدو یو سا وی هغه کدو م بخ کړو ما م روجه ما ته کو دې ماشومان وې دې کدو سره اسې چې کوم نه ګډ ډوړای چوکا کړلې وی ما ورته چې بچو روټه خورای کنه تاسو خو روجه نیولې وا وی را ته وی چې پلارا من د سره نن اډوږي ونه من روجه نیولې وا خو ګره من وږي نو وی به چې کله روجه ما ته وشو ما د خپل ماشوم بچی د आवाज وکړ چې بچیا راشه وی درا من نکړلا هغه سپیړ تیری هغه سلګی ایری زما پخی کی ما ته وی ما ورته ویل چې بچیا وی را ته وی چې بابا ز کباب نه غواړم او دا کباب به وری غوښتم زما په چم کې او ګوندی هغه ګوندی چې کوم نه کباب پخول دا غو بوی زمون کور ته راتو نو ما چې کوم نه ری بچی ته ویل بچی ته ویل چې بچیا زما تعالی اورز ډیر کباب راوړم وی را ته وی چې پلان کباب هو سه زما نه لګي کباب به وخت دی کباب می بدی شي وی کباب چې کوم نه بویم ښا کوي او کباب خلکو له جبم سیزي وی ما چې دې ماشوم دا خبره واورې دلا زما پسل کې او انقلاب را نه ظلم او درد دې دو چې خدای اوس خو دې ماشوم کباب پس جړل دې ماشوم کباب غختل او اوس چې کوم نه دا ماشوم چې کوم نه ما ته وي چې زما خو چې کوم نه کباب نه دی خو وی ما مې غو مشر زوی دا واز کو چې تراش تا ولې خوراک نه کولې خپوي وی را ته وي چې تا کله دا ماشوم وو په دې ماشوم رور باندې خپوم ما وی زکه چې کوم نه وی ما وی دوی ما ته ته وی چې تا دې ماشوم ته سوي علي وی ما ور دوی ویلې چې په خیر دې کباب مخرا کباب چې کوم نه خلکو له جبه سیزي کباب چې کوم نه بویم بد کوي زما عزت مند دا سړی وای شپوا شپه تیره شولا سار زره وتمه وی زما دا هغه ګوندي کور ته زما دا ماشوم بچی دا غد دروازې مخې ته ناست دی دا ماشوم بچی زما دا هغه دغه ګوندي کور دروازې مخې ته ناست دی هغه درستخان نه څندلې دی چرته زه جا رکړې دی د کباب په دا غټ غټ ډکري دا بار چې کوم دی پرتی دی وی زما دا ماشوم بچی چې ما سی کوی ما وې چپلایا دا څومره په دې سار وختي راوته دی وی هغه دا غوی کور مخې ته ناست دی خزل کې د کباب د ټوکړي ګوري او هغه را خوري خوي ته کوي وی ما چې ورته کتل سنې سړي ورا لما چې زی سی کلم زما د سترګو زما چې کوم دی دا لیدلو سره رنگ زیړ شو چې کله رنگ زیړ شو وی ما ورته ویل چې بچیا سکه وی لاس کې د کباب په ټوکړه نیولې نا او را توي چې بلار زخه کباب نه غواړم ما زخه کباب نه خورم ما زما عزت مند دا وس دا سړی سوی وی ما وی چې الله دا غریبی دومره شخص دی دا بی وسی دومره سخت شه دی مشر کش مشران خو به گزارو کی چا ته بخبل ال ولوي چا ته بخبل ځان شونه کی چا نه بسوال اون کی پسان مسخت تیر کی الله دا دغی کی ماشوم بچی تا وسو صبرای دا دغی کی ماشوم وسو صبرای کاش من او تاسو په دې پیدلې زما د کلی خان په ولس او تلس لک روپیس په بچی را ونی ما تا خانان معلوم دی ما تاغ خانان معلوم دی چې په شپاړس لک روپۍ باندې د سپی بچی راوړی دی د دې دپاره چې د دې نه نسل اخلم ما تاغ خلک معلوم دی زما عزتمندو چې زما د دې منسوقات په ځمکه باندې یو اجلاله یو کس 45 د 5000 روپو لوټونه ورکړي 45 د 5000 روپو لوټونه ورکړي 45 ما تا په دې شبقدر بازار کې هغه پروتو والا الک معلوم دی چې د بټګرام د علاقې نه یو اجڑا روانو گډاله تلو اډول پیندې کو څه بلا ده دا ځوان روانو او په دې چوک کې ودرو د لپلار چې کوم نه پروت راوړیو هغه پروتي خرڅ کړیو د ټولې ورځې مزدوري راواغسته په ډول پین باندې لا وکړه ما تا هغه خلق معلوم دی چې زما د شبقدر نه واغستل مې ګنا کیمرې واغستل او د پیښور بالا خانو تلاړل او په بالا خانو کې د اجلاګان نه تپوس کو چې ستاسو ژوندۍ څنګه تیریږي د چاو درو ټایم ستر تیر دی زما په دې چم غوند کې د سمره علما دلته موجود دي ما صبر ډیر نه لګي
قسم دې زدا نه وېما ما سبا د ډیرو نه لګي د ډیرو ډیرو بس نه خوخای ما خو په خدای مې قسم وي دا علما د دې امت جمبر دې دا علما د دې امت خائف دې او دا داسې نه وېما نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی العلماء نجوم الارض دا علماء د زمکی ستوری دی سنجی اسمان پستورو خستره دسی دا زمکا پا علماء بانی خستره